Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, welcome to SCTC. बेटा नन बमंग इंशाल्लाह numerical problem number 4.3 solve को no question की मंग तो हुई कि Sana whose mass is 43 kg sits 1.8 meter from the center of Sisa. Phase whose mass is 52 kg wants to balance Sana. How far from the center of the Sisa should Phase sit? बेटा क्वेश्चन बिल्कुल इजी दी और कमंग लोगों तक पगोर सर दे क्वेश्चन तो गुनु मंग तो हुई ची सीसा बांधे दो माशुमान चिकम दी आगा कीनी यो चिकम दी सनादा और सेकंड चिकम दी आगा फेज दी द सना मेस चिदी आगा 43 kg दी और हागा चिदा द सीसा ना 1.8 मीटर चिकम दी हागा चिकम दागी सेंटर दी द हागे ना लरी नास्ता दा और द सीसा बल अड़ख चिकम दी अगर फेज चिकम दी नास्ती और दागा मेस 52 kg दी नु बिया मंग तो वही चिदा फेज चिकम दी द सीसा चिकम सेंटर दी पाइवोट दी द हागे ना सुमरा लरी कीनी चिदे द सना चिकम दी हागा बैलेंस की अगर जे कथा सो गोरे द दोनों मेस सेम नदी द सना मेस चिदे अगर 43 kg दी जबकि द फेस चिकम दी अगर 42 kg दी नॉर्मली कदू पयो शान डिस्टेंस सर कीनी नो द सीसा बबिया बैलेंस नवी लेकिन फेज ल पकार दी कि देख पल मोमेंट आम चिकम दी अगर लगुन द कम की नु पदे तरीके सर बदे चिकम दी हागा सना बैलेंस कोलिशी नु उस मैथमेटिकली मंग हागा पॉइंट मालूमो अगर डिस्टेंस मालूमो अगर मोमेंट आम ब मालूमो ची द फेस प कम से की कीनी ची दे हागा सना चिकम दी अगर बैलेंस की जी बेटा नु लगुन तक बट डायग्रामेटिकली मंग द क्वेश्चन मख क्यों गुरु दागना बाद बखपल इंफॉर्मेशन चिकम दी प्या कलेक्शन को जी बेटा तासो को गोर दा जम सो सी सदा और पदे बाने चिकम दी दा सना दा जम सर ठीक था और दा चिकम दी आगा फेज दी सना चिकम मोमेंट आम दी यानी द पाइवोट न चिकम दा सुम लरी ना सर आगा 1.8 मीटर दी और जब द दी मैच ची दी आगा 43 kg दी और दा दी साइड दी अड़ख दा फेज दी द मैच 52 kg दी नु द चिकम दा मोमेंट आम दी यानी मोमेंट आम योजल ब्याज ता स्तमेम ची दा पाइवोट दी पॉइंट ऑफ रोटेशन दी द दे से और पकम से कि दे कम और द वेट एक्टिंग की द दी परमेंस की कम डिस्टेंस दे देता मोमेंट आम वेली शी नो द दे फेस ची कम दे आगा मोमेंट आम मंग ता मालूम न दे और जमंग क्वेश्चन हम दादे चिमंग बदा मालूम हो जी बेटा नो द क्वेश्चन के बा मख के मंग ची कम दे आगा ऑलरेडी ता सोमावेली दी ची कल मंग सॉल्यूशन को नो न्यूमेरिकल सॉल्व को नु जमंग सर चिकम दे आगा दरी स्टेट्स राजी दरी चिकम दी जमंग सर पोर्शंस हुई अवल मंग गिवन लिखू बिया चिकम दे दागे न पास बिया मंग रिक्वायर्ड लिखू कम चीज जमंग न गवारी और दागे न बाद बिया मंग सॉल्यूशन को जी बेटा नु जमंग सर गिवन चीदी नु आगा मैस ऑफ द सना दी ची आगा ब मंग प m1 बानी डिनोट को दल की और आगा 43 kg दी सेकंड द दे मास न बचे कम दे बिया मंग द सना वेट मालूम को जका ची पटार फार्मूले की कथा सो गोरन अल दे की मंग फोर्स और डिस्टेंस ची कम दे या मोमेंट आम मल्टीप्लाई को नु पदे वजह वेट हम यो जमंग सर फोर्स दी नो द दे मैस न ची कम दे मंग बा द सना ची कम दे वेट मालूम को नु मंग बोले को ची वेट ऑफ द सना ची कम दे आगा फरस का w1 शो और वेट चिकम दी मंग संग मालूम कल ची द मैस सारा मंगा जी वैल्यूज चिकम दी यानी 9.8 मल्टीप्लाई को नो दास बजमंग सर चिकम दी आगा वेट राजी जी नदल की द सना चिकम मैस नो आगा 43 kg दी और द दे सर 9.8 मल्टीप्लाई को नो जम सर बराशी 421 न्यूटन अच्छा बेटा उस द 421 न्यूटन चिकम जम सर रागे दल की ता सोलिदेश ठीक दे जी नो द एक्चुअली जम सर चिकम दी आगा द सना चिकम दी आगा जमंग सरा दहागे सरागल दागे जम सरा वेट रागे ठीक द जी उस सेकंड चिकम दी मोमेंट आम अब सना चिकम दी आगा ऑलरेडी मंग लरा कर दी आगा मंग पे d1 डिनोट को और आगा जम सरा दी 1.8 मीटर ता सुदल दके लिदेशे जी द देन अलावे मंग त चिकम दी द फेज मैस हमरा कर दी नो पदे दोनों के डिफरेंस द पारा चिकम दी मावर सरा द सना मैस सरा में 1 लिखूं जबकि द फेज मैस सरा बज 2 लिखम नो m2 जम सर रागे 52 kg कम ची द फेज मैस थी जी
अब اوس چې کوم دی د دې نه به مونږ د فیز هغه ویټ معلوم کو. نو ویټ به څنګه معلومو چې کله د میز سره مونږ 9.8 ملټیپلای کو نو زموږ سره به راځي 509 او دا 9.8 ورسره ولې ملټیپلای کو بیټا الریډي که تاسو وګورئ د ویټ زموږ سره میتھمیټیکل فارم دی ایم جی مطلب ایم ملټیپلای جی ماس ټایم ګریویټیشن ایکسلریشن. نو میز زموږ سره لکه 52 kg دی جبکې زموږ سره چې کوم دی هغه 9.8 دلته کې کم چې ګریویټیشن ایکسلریشن دی. نو که دواړه مونږ ملټیپلای کو نو زموږ سره به د فیز چې کوم ویټ دی هغه به 509 نیوټن راشي. جی بیټا اوس زموږ د ریکوایرډ سری ریکوایرډ دا دي چې مونږ به د فیز چې کوم دی مومنٹ عام معلومو او هغه به مونږ په D2 باندې منشن کو ډینوټ کو. جی بیټا دا خو زموږ سره چې کوم دی هغه سو یعنی دا زموږ سره هغه ګیونو په هغه کې زموږ سره چې کوم سیزونه ریکوایرډ دا دي. اوس د دې نه بعد چې کوم دی نیکسټ چې کوم زموږ مرحله نه هغه به د سولوشن وي او موږ ګورو چې اوس به دا فیز دا چې کوم ویټ ساري ډسټنس دی مومنٹ عام دی دا به څنګه معلومو. جی بیټا نو سولوشن سٹارټ موږ داسې کړی دی چې لکه اکارډنګ ټو پرنسپل اف مومنٹ دا خو د مومنٹ چې کوم دی پرنسپل دی چې یو سیسه تاسو بیلنس کول غواړئ یو سیسه کله هم تاسو بیلنس کول غواړئ نو د هغې لپاره دا زموږ سره چې کوم دی یو شرط هم تاسو ویلی شئ یا رولز دي یا پرنسپل دی چې سم اف د کلاک وایز ټارک ایکولز ټو سم اف د انټي کلاک وایز ټارک. چې کلاک وایز څومره هم ټارک پروډوس کیږي د هغې سمیشن به چې کوم دی د انټي کلاک وایز د ټارک برابر وي. جی بیټا نو اوس که دلته کې موږ وګورو دا زموږ سره سنه ده اور دا فرض کا دا فورس اپلای کوي نو دا تاسو کتلی شئ چې لکه دا چې کوم سیسه دی نو دا به داسې په دې ډایرکشن کې داسې راځي داسې به ټرنینګ داسې کوي. نو مقصد دا دی چې دا کم ټارک پروډوس کوي نو دا به کلاک وایز وي جبکې که فیز چې کوم دی هغه لږ غونده فورس سیوا کوي نو دا سیسه به په دې ډایرکشن کې داسې راځي. نو مطلب دا دی چې دا فیز چې کوم ټارک پروډوس کوي دا انټي کلاک وایز دی جبکې سنا چې دی نو دا کلاک وایز دی. نو دا سنا چې کم ټارک دی هغه به زه په T1 باندې ډینوټ کم جبکې دا فیز چې کم ټارک دی هغه به مونږه په ټارک 2 باندې ډینوټ کو. نو بیٹا موږ داسې ویلی شو چې سم اف د کلاک وایز ټارک ایکولز ټو سم اف د انټي کلاک وایز ټارک. نو کلاک وایز چې دغه ټارک 1 شو او انټي کلاک وایز چې دغه ټارک 2 شو. جی بیٹا فردر اوس الریډي که تاسو وګورئ بیټا د ټارک زموږ سره میتھمیټیکل فارم دی اف کراس ډي ساین تھیټا لیکن دلته کې پکې موږ ساین تھیټا هغه نه کنسیډر کوو. الریډي بیټا تاسو وګورئ دا مثال زموږ سره د دې ځای نه دې ځای پورې دا مومنټ عام دی اور دا ویټ بالکل داسې ایکټینګ کوي مطلب دواړه یو بل ته په 90 ډیګري دي. نو چې کله هم ډیګري انګل زموږ سره 90 ډیګري راشي نو بیټا ساین 90 بیا زموږ سره د 1 برابرېږي چې د هغې د لیکلو ضرورت نه وي. نو په دې وجه موږ په دې فارموله کې چې کوم دی ساین تھیټا بالکل اګنور کړی دی او هغه موږ نه دی لیکلی. جی نو بیټا سیکنډ چې کوم دی هغه د ټارک فارموله موږ داسې وایو چې اف کراس ډي. نو ایکچولی ډي خو الریډي مومنټ عام دی او اف زم سره فورس دی. نو دلته کې چونکې فورسز چې نو هغه زم سره ویټس دي نو په دې وجه به موږ ډبلیو کراس ډي هم لیکلی شو. نو دا زم سره بیټا ټارک 1 دی دی به زم سره شي W1 کراس D1 کم چې دا سنا ټارک دی نو په دې کې به د سنا چې کوم دی ویټ اور د هغې مومنټ عام به لیکو. سیکنډ اړخ ته چې کوم انټي کلاک وایز دی هغه به زم سره راشي W2 کراس D2. نو W2 چې کوم دی هغه زموږ سره ویټ دی د فیز اور D2 چې کوم دی هغه به زم سره مومنټ عام راشي د فیز. جی بیٹا نو فردر په دې کې اوس که موږ ویلوز ولګو بای پوټینګ د ویلوز تاسو لیکلی شي. نو W1 زم سره 421 دی جبکې D1 زم سره 1.8 دی بل ایکول به زم سره په خپل ځای بیا راشي او D2 چې کوم دی هغه 509 دی جبکې D2 چې کوم دی چونکې موږ دا معلومو نو په دې وجه باندې به D2 یو ځل بیا موږ دوباره ولیکو. جی فردر سټیپ به څنګه وي ایکچولی په دې سیکنډ سټیپ کې به 421 اور 181.8 ملټیپلای کو زموږ سره به راشي 757.8 اور د بل اړخ ته به دغه هر څه بیا دوباره ولیکو. جی بیټا په نیکسټ سټیپ کې چونکې موږ ته د D2 ضرورت دی نو دا 509 چې دی دا به موږ د لیفټ هینډ سایډ ته راوړو. نو دلته به په دې 757.8 پسې به ډیویژن ته راوړي نو دا به زم سره برابر شي د D2. نو بیٹا که موږ 757.8 په 509 ډیوایډ کړو زم سره به راشي 1.48 میټر کم زم سره D2 دی یعنی D2 موږ معلوم کړو چې هغه زم سره 1.48 میټر یا آی تھنک چې ستاسو په بک کې به انسر چې کوم دی
هغه به دغه ورکړي او 1 پوینټ چې کوم دی هغه 5 به ورکړي میټر هغه راوند کړی نه. نو بیټه دا زموږ سره چې کوم دی هغه نومریکل پرابلم نمبر 4.3 دی. که په دې کې تاسو ته څه هم پرابلم نو بیشک تاسو چې کوم دی هغه په کمنټ کې تپوس کولی شئ یا داسې تھرو واتساپ هم تپوس کولی شئ. اور till next problem numerical problem 4.4 take care. Allah Hafiz.